سے محترم چکم دین راغه د زم سرا 838128 یو سیف وقو قاری سیف چکم دے نو وی چې په مدرسه کې او سبق وای مو مشومان ته نو موږ چې موږ سره په کام سره گزاره وکړو او دغه سې زمونږ یو تمرګر کې برانچ دی او موږ د لسو له سوار له سوار نو کار کوو د تو کار هم کوو دکاندارانو ته ورته په استونو ورته او عام کسټمرونو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ماشاءالله موږ نن راغلي د ملک موبایل خو ته ماشاءالله د ملک په نوم باندې دیږي الحمدلله خسته خسته موبایل هم مستری دی او ډېر خوشاله هم شو الحمدلله دا اخلاق ته ما وکتل لاغه کردار ته ما وکتل نو ماشاءالله دې څه خسته خسته موبایل دې دم یو موبایل واغستو دې ملګری نه ماشاءالله نو خو نه لې 830 پلی او دې ملګری ته وځه تا کړې دا فارس محترم چې کوم دی راغه دې زم سرا 838128 یو سیف وقو قاری سیب چکم دے نو وی چې زپا مدرسه کې او سبق وای مو مشومان ته نو موږ چې موږ سره په کام سره گزاره وکړو دغه سې زمونږ یو تمرګر کې برانچ دی او موږ د لسو دوله سوار لسو کان نو کار کوو د تو کار هم کوو دکاندارانو ته ورته په استونو ورته او عام کسټمرونو ته ډېر مننه ماشاءالله ماشاءالله او دې سره ماشاءالله دې ته نو باندې موبائل شکریہ اللہ دی عمر کی مال کی جان کی اولاد کی دکانداری کی برکت پہنچا اور اللہ دی گل گلزار دارا اللہ دی برکتی کا ماشاء اللہ اور ڈیڑھ ڈیڑھ منا نا اور اللہ دی روزگار کم ترقی ہوا چاہو ماشاء اللہ رہی بولے جی سمرا خیستہ شاپر والے شکر کرنا ہے نن تباو شاپر اہم کرائیں گے ماشاء اللہ کہنا جزاک اللہ ڈیڑھ ڈیڑھ منا نا ملک بھائی اللہ دی دکاندار دکانداری بخیر خیریت سروا سوا اور بے بھائی ان شاء اللہ ملاقات کو ان شاء اللہ اور